السلام علیکم جاني امید ده چې تبرغ جوړي په پریویس کلاس کې موږ باس کړو په آی سی ټي ټایم پرایم الایمنت باندې دا نننې ټاپک چې ده کنه نو دا ډیر زیات امپورټنت دی دې ته وی زموږ سره اس ام ټي مطلب سمارټ منی ټیکنیک زموږ سره په مارکیټ کې څه کار کوي او مارکیټ کې څنګه زموږ سره اس ام ټي جوړیږي څنګه اپلای کیږي کوم ویلیډ نه ده اورال د بیسیک نه واله د اډوانس پورې په دې موږ خبرې کوو او هغه کوم دغه چې د کنم جاني هغه چارګان ټریډران چې کوم دي ریټیل ټریډران دي چې د دې کنسپټ او تفتم نشته دا اپلای کوي نه نو دا به موږ په خپل ټریډینګ په کوم ځای کې اپلای کوو څنګه به موږ کار کوي ښه ټایم مون خرابم رازو د کلاس طرف ته د ټول اول کته وګوري کنه نو تا ته وی کنه جاني وی اس ام ټي از ناٹ ا ټریډینګ سټریټجی بٹ ان ایکسترا کنفلوئنس ښه د اس ام ټي چې دا کنه دا تاسو سره ایکسترا کنفلوئنس ته دا تا مطلب تا نور یقیني کوي چې کله ته ټریډ اخلي کنه په کوم ځای کې او ته اس ام ټي ګوري کاغه اچ 1 کاغه ام 5 کاغه ام اجاني هغه د ون سیکرټ چارت ولني خو ته اس ام ټي ګوري د نن نه بعد به اس ام ټي ګوري دا یو ډیر خولي کنسپټ چې ډیر زبردست کار کوي ښه اس ام ټي وته زموږ سره جاني زبر دا شي ته په پښتو کې ایکسپلین کوم صحیح ده ځکه چې تاسو انګلیش نه خو کنه تاسو پښتو خوخي ته پښتو نه ښه اس ام ټي لوک ته په کورلیشن کې چې اس ام ټي کله ګوري کنه نو تاسو بعد د بریک اوټ او د فیک اوټ پته لګي په دې خبره یو ځل بیا ځان پوهه چې په کورلیشن کې مطلب تاسو سره دوه فیر دي په دې ځای ته وزراشم تاسو لګ واضح کوم دا مطلب تاسو سره ګولډ دی او تاسو سره سیلور دی ګولډ خو تاسو خوخي کنه جاني دا ګولډ زته تاسو کړم به ایکسپلین کوم چې تاسو سره تاسو ګولډ خوخي ښه کورلیټډ دغه ته وی چې کله دوه فیر تاسو سره یو شان رواني مطلب ګولډ سي هایر هاي جوړي ګولډ دا هاي اخلي نو سیلور یاردوس پس کوي سیلور یاردوس وته دلته وی خرچ د خر نه کم شي نو غوګي د پرې کولو دی جاني نو سیلور به مخبل هاي اخلي خو په دې ټیم کې دغه یو کار کیږي د هاي چې دواړه اخلي کنده ته کورلیټډ وي په دقه کې دغه یو کار کیږي وي فار ایگزامپل دغه ماته ته وی کنه چې ګولډ هاي اخلي نو سیلور له هم په کار ته هغه هاي واخلي خو که سیلور چرته دا کارو کی ګولډ دلته دا مثال هاي واغستا سیلور دلته خپل د نوې هاي وانه غستا مطلب سیلور دا هاي وانه غستا ګولډ دا هاي واغستا نو په دغه ټیم کې جاني ته پوهه شپ خبره باندې چې زموږ سره سمارټ منی مارکیټ تراو دنګل سمارټ منی حرامي توبونه شروع کړو سمارټ منی دا ریټیل ټریډران دا غوجل والا دا فیخور والا ټریډران په دې ځکه لبي او په دې باندې دوی نه پويږي چې دته مونږه فیک اوټ ویو کایو تا ریل بریک اوټ ویو نو په دغه کې زموږ سره دا شي فیک اوټ ټیک شو ا دې کې زموږ سره خپل هاي چې دا غوانلی فیل شي فیلیر هاي جوړ کی دلته هایر هاي جوړ کړي نو دې ته زموږ سره وي سمارټ منی اس ام ټي یا د سمارټ منی حرامي توبونه دې دا خبري وي په دې ځمانه ته پوه شو کله دارنګ چل او شي کنه او په دې ځکه زموږ سره یو هاي مطلب سیلور وانخلي او ګول خپل هاي واخلي نو دا زموږ سره فیک اوټ ته بیا او په دې ځونه کې موږ سې چل کو په دې ځونه کې موږ په دې خبره باندې کنفرم شو چې سمارټ منی مارکیټ تراو دنګل اس ام ټي جوړ شو اس ام ټي مارکیټ تراو دنګل خپل حرامي توبونه شروع کړو ښه په دا خبره ته پوه شو زه د نور هم اگزامپل در کوم په چارت کې تم په دې باندې ټوټل خبره کوم چې په چارت کې ودامو کم ځای کې ګورو کوم به ویلیډ وی کوم به ویلیډ نه وي راځو د ډي ایکس واي طرف ته د دې سره د ډي ایکس واي سره دلته ان کورلیټډ فیر دی په دې بل ټمپلیټ کې به ګورو په دې کې به ته پوه شي سیمټریکل مارکیټ ستوي او نان سیمټریکل مارکیټ ستوي ښه ما ته وی کنه چې په دې ځکه ما ته وی کنه چې دواړه یاران دوستان یو شان روان دي دا زموږ سره کورلیټډ د موږ به همیشه په کورلیټډ کې چې موږ کله اس ام ټي ګورو نو موږ ته اسانتیا او دا به موږ ته په اخره کې دا ټول چارت یو خیم چې کورلیټډ څه سری موږ به په اسانتیا اس ام ټي کوم زی معلومو خدا تاسو سره په ګران باندې اس ام ټي دا ویلیډ اس ام ټي مطلب که تاسو سره ډي ایکس واي موږ ډالر ته ویو جاني دا هم ډالر دی او دا هم ډالر دی د تم کله یو اس ډي ویو کله ډي ایکس واي از یو اس جاني چې څه ته وایي when ډي ایکس واي میک لوور لو فارن کرنسی میک هاي هاي فارن کرنسی بکس نه وټه راغی دا تک ځان له کنفیوژن جوړي نو په دې اول باس کو چې کله تاسو سره ډي ایکس واي لوور لو جوړي مطلب ډي ایکس واي تاسو سره دا چل کی دا کړي چې مطلب ډي ایکس واي تاسو سره د راځي خپل لو اخلي د لو بریک کی او فارن کرنسی په فارن کرنسی کې زم سره هغه کرنسی راځي کنه په کومه کې چې یو اس ډي په دویم نمبر راځي ډالر په دویم نمبر راځي مطلب یورو یو اس ډي شو جی بي یو اس ډي شو ان زد یو اس ډي شو اي یو ډي یو اس ډي شو نو دا زم سره د فارن کرنسی وي صحیح ده چې پاست زم سره هر کرنسی راشي ادر کرنسی او دویم نمبر په زم سره راشي یو اس ډي نو دا زم سره فارن کرنسی به زم سره د الټا پلټا چلیږي مطلب ډي ایکس واي داسې جوړیږي نو فارن کرنسی چې دا به الټا جوړیږي ها دا لوور لو جوړي فارن کرنسی یا یو اس ډي والا یا جی بي اس ډي والا هر کرنسی مطلب یو اس ډي شو دلته زمګه یو اس ډي وستا یورو یو اس ډي وستا سره چل کی یورو یو اس ډي وستا سره هایر هاي جوړي ټیک شولا خو کچاته دارنګ کارو شي چې تاسو سره فارن کرنسی دلته خاري کنه تا دلته دا هاي فارن کرنسی جوړ کړه نو دلته یار دوست وی چې زبا دلته لو جوړ کوم دلته یار دوست خپل هاي غستلا
نو یار دوست ګولډ دا چل کړل سوري ډي ایکس واي دا چل کړل چې خپل لوی غستره وې زه هم نه چانه کم نه مرورا چې هاي علي زبر بس لو اخلم ها نو چې کله دا رنګ د هر څه د سچويشن د قص خپل رواني کنه او دواړه صحیح پلی کیږي نو په دې ځکه زموږ سره د ریورسل پیټرن هاي پروبابيلټي نشته مطلب مارکیټ نارمل مارکیټ صحیح روان دی currently دلته تاسو واضح لیکل دي جاني we this confirm the current price action to continue لکه مطلب د هر څه نارملی دا بلور لخ کول ځان جوړي او دا ځان له هایر هاي جوړي کنفرم دي کچرته دا رنګ کارو شي نان سیمټریکل مارکیټ کچرته دا رنګ کارو شي جاني when DXY make lower low and foreign currency fail to make create a high high مطلب د خبرې مې دا دی چې تاسو د DXY ډالر دلته لوور لو بالکل جوړي د سر روان دي خپل طریقه روان دي خپل لو اخلي فارن کرنسی تاسو دلته غوته وکړه هاي لو بیا هاي نو په دې خپل هاي اغستو کې پیل شو دلته د تخکاری په دې اغستو کې پیل شو دلته هاي وانه غستا او دلته یار دوس لو اغستره نو دغه کې ته مونږ وایو اس ام ټي سمارټ منی ټیکنیک سمارټ منی حرامي تو دغه ته مونږ اس ام ټي وایو په دې کې به بیا موږ چل کو چې کله دا رنګ چې 50 کې ته ایکسپلین کوم په ځان ورخته مراوله دا کلاس سره لګ ګراند لګ مشکل له نو دا ویډیو دوه پیری ګوره ته به پوه شي اس ګراند پکې نشته ها with this does not the current price action and trend is not likely to continue په دې ځکه بیا مونږ له کنفیوز شو چې بیا راغلی شي راغلی دی مارکیټ ته اس ام ټي راغلی دا یا سمارټ منی را دنګل دی پوه شو خو لا کنفرم کیږي نه په دې ځونو کې خاجنی نو په دې ځکه تاسو بیا وی چې دا زموږ سره ټرټل سوپ خا دا ټرټل سوپ ته خبر چې زه اولم دلګه سکیپ کا ځکه چې دا نیکست کلاس ته دې زموږ سره ډیر اډوانس نو په دې ځکه بیا مونږه د ریورسل پیټرن ایکسپیکټ کو مطلب ریورسل پیټرن مونږ غواړو په دې ځای کې چې دا واغسته یار دوست دا وانه غسته فیل شو نو مونږ غواړو چې زموږ سره یورو یو اس ډي ډاون روان شي داسې دا رنګ کار زموږ سره یورو یو اس ډي دا مونږ ایکسپیکټ کو دي دوی اس ام ټي سمارټ منی ټیکنیک سمارټ منی حرامي توبونه ها وستا ته مو وی چې یو د زموږ سره نان کوریلیټ ایو د زموږ سره کوریلیټ نو اول به د نان کوریلیټ باندې خبره وکړو डी एक्स वाई डॉलर चार्ट تا کولو کو او ډالر تاسو سره لوور لو لګیا دي نان کورلیټ هغه توي ماته ته پړم بسر کې وی چې په کم کې زموږ سره مطلب فارن کرنسی خدا خو پاره کې زموږ سره اول نمبر کې ادر کرنسی راغله په دویم نمبر زموږ سره راغل دی یو اس ډي مطلب ډالر نو دا زموږ سره د دې په مقابله کې الټا چلیږي چې دا دارنګ کار کوي کنه نو یار دوست پس کوي یار دوست په دلته هایر هاي جوړي دی خپل هاي بریک کوي او په دې مونږه باس وکړو رازو د پوزټیو کورلیشن لا پوزټیو کورلیشن څه ته وي عموما ته داسې کوي جاني کنه چې دا ډېر خبرې پرې ده په دې کې ماته ته ډېر خبرې کولې شو چې دا زموږ سره انډرلاین دی دا زموږ سره بنچ مارک دی دا زموږ سره د څه قصه دا د څه قصه دا خو زه تا کنفیوز کوم نه زه تا په سمپل الفاظو کې خیم اول برا شو دی نیگیټیو په دې موږ الریډي باسو کو نو دا په تاسو ذهن کې لګ پروتي डी एक्स वाई وی ډالر دا ک डी एक्स वाई چارت چرته په بار رواني نو یو اس ډي چې په اول دا او په اخر کې به هر شی شو مطلب ادر کرنسی شو نو دا وستا سره هم زیبای دا شو زموږ سره کورلیټ دا پر دې ځنه سکیپ کې په دې خبره کې ستا کار نشته ته د څه کوه کنه جاني سمپل الفاظو کې به تو یورو یو اس ډي سره کورلیشن ګورا یورو یو اس ډي دا غسر شو جی بی بی یو اس ډي په دې کې یو اس ډي اخري ترغه په دې کې یو اس ډي اخري ترغه نو دا دواړه به یاران دوستان شي لکه د ډالر او د سیلور مثال دی یار دوست په بار روان دی یورو اس ډي جی بی بی یو اس ډي په سیم په بار روان ده ها دسی ای یو ډي دسی پکاته بس راځه خو په دې مزمانه کې به سیلور چې دی کنه دا ول اګنور کړي کرنسی د مزنه ول جدا کی دغه بس تاسو سره کورلیشن فیر په دې کې به اس ام ټي کتل اساني کدي هاي علي کدا هاي علي او کدا چرته په بل هاي کې دلته فیل شو مطلب دا چرته فیل شو او دی بل یار دوست هاي اغستوا نو بیا ته د ریورسل پیټرن کاتو ایکسپیکټ ریورسل پیټرن ایکسپیکټ کای په دې خبره ته پوه شئ او دا ماته وی نیگیټیو الریډي مې ایکسپلین کو چې डी एक्स वाई ابزي نو زموږ سره دلته ډالر په کم کې اخره डी एक्स वाई مثال په کم کې اخره یورو اس ډي ار شو نو هغه تاسو راځي ډاون په دې ته بالکل پوه شئ ها پاتې شو د ګولډ خبره ګولډ چې د ګولډ زموږ سره کماډیټیز ده ته وایي چې په ګولډ کې دلته اخر ته یو اس ډي راغله دا مونږه د مطلب د डी एक्स वाई سره ول نه ګورو عموما یوزولي دا کار کیږي چې مونږ لګ لګ کته شو خو ډیر نه ولي چې دا زموږ سره کماډیټي کرنسی مونږ डी एक्स वाई سره ګورو چې डी एक्स वाई ډالر هم کرنسی ده او دا زموږ سره د کماډیټي مونږ د کماډیټي سره ګورو مطلب ک نزدق هغه مونږ اس ام پی 500 سره ګورو ها لکه مطلب نز 100 ټیکنه تاسو نزدق وای هغه مونږ د یو اس 500 سره ګورو ها دا زموږ سره شو کماډیټیز مونږ به ګولډ ګورو د سیلور سره د دواړه یاران دوستان به یو شان رواني په دې خبرو ته بالکل پوه شئ او جی پوه شو په دې خبرو کې تاسو کنفیوژن نه جی بالکل بني یو پیره ته بیا هم جاني چې کنفیوژن بني یو پیره بیا نظر واړه ډیر ایزی ډیر سمپل سبق ګران نشته نه جی سبق نشته
خاصه کوي ته بیا ماته کمنټس وکړه زه برته الټ ایکسپلین کوم صحیح ده الټ اساني پاسانه چې ته په چارت کې وګورې کنه نو بیا وستا د لګ ډیر کنفیوژن چې د مکمل ختم شي او راځو د خپل چارت طرف ته خپل چارت کې ګورو خاجانی ته په چارت کې په اسانه باندې پوه شي او ته په بیخي ایزی پوه شي چې SMT څه ته SMT څنګه کار کوي دا ما کولو کور ځان سره د ګولډ چارت زما سره دا ټریډینګ ویو پیډ دا زب په بل طریقه باندې SMT ګورم یو چارت زما سره دلته خي دلته خي خو ټریډینګ ویو کې به تاسو کارو کې کنه خدا خبره به ګوره چرګانو ټریډرانو والته نه خي دا پېښور چرګان ټریډران چې دغه ته باندې خي ریټیل ټریډرز ته خبره نه خي ځکه چې غلي دي ها اسی کا ملګرو جاني راځي خپل کلاس راپلا په دې ځکه به ته د دې سره بل چارت د دې ځکه کلیک وکنه جاني کمپیر چارت سره کمپیر کوي کنه نو پاره کې بدل ته تراشي او په دې ځونه کې به بیا سرچ وکړي دلته براواله ته XAGUSD په دې کې به SMT ګوري دا سره نو دلته به دا کولو کې خو چې کم دا اون ډاواله چارت ما کولو کړل د ډالر نو زه اون ډاواله دلته کولو کوم د سیلور نی فینامي او سیلور مې سره کولو کوه دوه یاران دوستان خولي را روان دي ځان لپاره یاران دوستان پکته راځي لور لو اخلي مونږ به اول د شو کنه چې اول به وګورو په دې ډالر کې ډالر په دې ځکه راغل د ډاون بیا تل د ډالر اف بیا راغل د ډاون دی ایریاز پوری بیا تل اف بیا راغل ډاون لکه ډالر مثال خپل لو سوري ګول خپل لو اخلي او هاي پری دي په دې ایریاز کې کټګوري سیلور یا روسي مو چې زه خو خپل لو اخلم او هاي به پریدم سیلور هم هغه کار کوي چې خپل لو اخلي او هاي پریدي ها نو SMT اوس موږ کوم ځای ګورو د SMT زموږ سره د سویم ارازو دغه خبرې لا په دې ځکه کې دا لک سکیپ کې ها کله دې ایریاز کې ته ګوري کنه نو دواړه یاران دوستان یو شان روان دي چې خپل لو اخلي او هاي پریدي مخکزو دلته یو بل لو جوړ شو او موږ دا ایکسپیکټ کو چې اوس دغه لو ګولډ واخلي او دغه لو سیلور هم واخلي ځکه چې سیلور هم د جانه کم نه دي سیلور خو ته وختي دا خبره کړله و چې خر د خر نه کمی غوږی د پرې کول دي نو مونږ به ګورو چې سمارټ منی په کوم مطلب کته وختل چې دا ار بلاک ویلټ د زما سره دا ار بلاک ویلټ دا ار بلاک ویلټ د کوم زین انټری کوم دا خبره دی کوله کنه بالکل او جی دا خبره مې کوله نو د سی کار وو کې تاسو ویلټ ار بلاک ویلټ بریکر بلاک ویلټ میټیګیشن بلاک دا ار چې تاسو ویلټ کارګي دا SMT کارګي چې کوم ځای SMT کوم ځای SMT نه او خو جاني غول جوړ شو غول پس جوړ شو چې یار دوست خپل لو واغستا او غل کم چې ګولډ دی کنه کم چې حرامي توپ کی سمارټ منی چې را دنګل دی مارکیټ دا ستا سره ګوته کی ته په خبره پوه شو ستا سره اوس ګوته نشي کولی هغه خپل لو وانه غستا هغه چې چل کړي هغه یو پریویس ار بلاک ته ټیپ کو مطلب مارکیټ د دې ایریاز نمبر زم سره لاړ کنه بیا راغی ډاون د دې ایریاز نمبر لاړ تا ویل چې بس د FVG ته ټیپ کی او بیا واپس راځي خو بیا په واپسې کې جرات لګنه جاني نو دومره سلو شو دومره کونه راغله چې دلته یار دوست لوړم بیا غستې و چې دې سو خبرې ده نو یار دوست ریټیل ټریډران دي نه خکلی نو یار دوست وته وی چې زه تا خو SMT جوړ کړه خو زه اوس د شکارو کوم چې ته مو دلته د دې ځکه ریټیل ټریډر خلک بار کړو نو زم تا خو الریډي خلک بار کړلی ته زی په بره خو زه به سره د دې ار بلاک نه بر روان شم خو بیا به ګورو صحیح ده زما سره د په دې ټیم کې پارټو کو خو دا ډېر غټ غلطي وکړه نو دا او بي به مونږ سالو دا ار بلاک په مونږ بیا ویلټ اخلو او دې ته مونږ ویو جاني SMT مطلب په دې ځکه تاسو سره لو واغستا دې ځکه تاسو سره لو واغستا یار دوست تاسو سره لو نه داغستي دې ته مونږ ویلو SMT سمارټ منی ټیکنیک یا سمارټ منی حرامي توبونه دې کې زموږ سمارټ منی حرامي توبونه وکړو په دې ایریاز کې زموږ سره هغه لو چې کومه دغه ده په دې ځکه زموږ سره SMT دا نو SMT دې ته وی جاني زموږ سره په SMT باندې پوه شو چې SMT څنګه کار کوي د دې نه بعد بس مارکیټ چرته زی هغه ته تم پتره او ما تم پتره چې چرته وځي راځي چې وای ګورو مارکیټ په ټارګټ کې بیا سو مارکیټ په ځانتا یو هاي بل هاي مارکیټ په دغه هاي ځانته ټارګټ کې ځکه چې الریډي SMT جوړ شو د SMT په بعد مارکیټ چرته زی هغه ما ته ویلي او حرامي تو کو مطلب ریټیل زویستو زموږ سره په دغه ځکه مارکیټ روان دي خو کولې ځان له بره هاي جوړي وسو لو جوړوله نو دی خپل هاي واغستا یار دوست پس کې یار دوست پولی نه لولې هغه چانه کم دي یار دوست ما غسته دي هایوا بریک دلته هایوا بریک نو یاران دوستان ځان لا خپ یارانه دوستانه کې په بر لاړو مطلب بیا د دینه بعد هایر هاي جوړي لاول لور لو بیا هایر هاي په دې اگزامپل باندې ته کرسټل کلیئر پوه شوي حاجی اوس راځو یو بل اگزامپل دل در کومه دا هو کوریلیټډ مطلب دا خو ستاره پر اسانه وته خو ګولډ لاور ګولډ ز پازه کې مخکې کوم تاسو ځکه چې ګولډ ستا خوخته کنه جاني نو دا زموږ سره کوریلیټ اوس راځو یو بل اگزامپل ګورو د DXY هغه تاسو ایکسپلین کوم خجانی دا د DXY دا مطلب نان کوریلیټډ فیر دی چې په دې کې به مونږه اپوزټ ګورو الټا به ګورو تاسو چې ګران ښکاری ما چې تاسو هغه ویلیو مطلب مارکیټ زموږ سره یورو USD زموږ سره داسې کار وکړو چې یورو USD او هاي زموږ سره هغه سره او د هغه نه بعد یورو د کار کوي چې لو اخلي او هاي پریدي مطلب زموږ سره فلور لو ټرند کې خپل روان دي خپل لو اخلي او هاي پریدي
نو بیا مارکیټ داسې کار وکړو په دې ایریاز کې اوس به موږ څه ګورو اوس به موږ داسې ګورو کنه چې د دې سره به موږ چل کو بیا دا ته ما ویلي چې سره پری ټریډینګ ویډیو پاږي کې بدل تراشي او ته یو خیال کوي چې تک کم دلته کم فیر کول کړي مثال دا اونډا والي دا forex.com والي دا دي سيزون والي په دې سيزون کې ما کولا وکړه DXY په DXY کې زموږ سره forex.com آی تھنک چې نشته DXY یار دوست خو دې یو کار کوي DXY هم دارنګ کار کړل کنه چې DXY ستا سره په دې ایریاز کې یو لو اغسترا مطلب دا لو ستا سره DXY په دې ځای کې بریک کړل DXY وته وی چې ته لو بریک کوي زبر لو بریک کوم نو دې دوه قصه په دې ختم شو دی هاي بریک لا دی لو بریک لا راځو د ایریاز لا په دې ایریاز کې مطلب زموږ سره DXY داس چل کی کنه چې یورو USD ته وي چې ته خو لور لو جوړای اوس خو زبر سکو ماته څه خونه کوي نو یورو USD دلته ته DXY یار دوست وي کنه چې زبم ځان خو خولې د شکارو کما چې وس په زو هایر هاي جوړو مطلب هاي واخلم او لو به پرې د مخیال دی نو یار دوست هم د چلو کو چې هاي اخلي او لو پرې دي ښه په دې ایریاز کې به ته ګوري مارکیټ ته چې SMT کوم ځای جوړیږي نو داسې کار یارانو کړل دواړو کنه چې ان کورلیټډ دي کنه د ان کورلیټډ خبر مرته کړی و چې لګ ګرانی تاسو سره ک یو هایر هاي اخلي نو بل لوور لو اخلي نو په دې ایریاز کې مطلب مارکیټ زموږ سره داسې کارو کو دوباره چې یار دوست زموږ سره راغه او دلته کوم نوې هاي چې لګولې و نوې هاي لګیدل کنه بالکل لګیدل ته ښکاری او جما ته ښکاری مارکیټ څه کړلی دا هاي سره وای کنه بالکل هغه هاي اغستره کنه دا اغستره یار دوست کړي په دې کېندل په دې ایریاز کې یار دوست خو یار دلته دا بزل اکسلټ کوم چې دا کلیر ښکاریږي یار دوست دلته خپل لونه د اغستیار ته پوهه شګنه چې دلته SMT راغل مطلب سمارټ منی راغلی SMT فلای کوي او چې SMT فلای کوي تاسو سره فاټ کوي تاسو سره ګوت کوي نو موږ به دا د دې بعد مارکیټ افتل یو کنه د ډیلی چارت غټ چارت غو به 47 صرف एग्जांपल درکوم دا ته په M1 کې په M5 کې په M15 کې په H1 کې په H4 کې په هر ټایم فریم کې کتل شي او SMT به تر ټریډ نړم به لازمي ګوري کاغه د سیشن هاي دا نو زموږ سره به د سیشن هاي یو ځای کې اغستی بل ځای کې د سیشن هاي نه اغستی په بل ځای کې مارکیټ زموږ سره د شي چې پریویس ډے هاي واغستی نو بل ځای کې پریویس ډے هاي نه اغستی دا طریقه به زموږ سره په مارکیټ کې روانه ښه په دې ځای کې را لیکنه اورډر بلاک زموږ سره ویلیډ حساب کو اورډر بلاک څنګه ویلیډ حساب کو ریسپیکټ خو نو چې ریسپیکټ خورو نو بیا به موږ سکو دلته خو یار دوست لو اغستی راکنه په دې ځای کې په دې ایریاز کې خو هاي اغستی راکنه ان کورلیټډ لګرانی لګ به تا کنفیوز کی خو ان کورلیټډ مګوره یورو USD ځانه د جی بی بي USD سره ګوره نو هغه هایزي واغستل هغه هایزي واغستل خیال لري نو دا زموږ سره د SMT کلاس پورا SMT وا چې موږ ایکسپلین کړو چې څنګه کار کوي کوم एग्जांपल دي څه کوي په کم ټایم فریم کې کوي نو دا زموږ سره SMT سمارټ منی ټیکنیک سمارټ منی حرامي توونه دغه ته ویل کیږي او باقي په ټیک ټاک باندې ډېر منټورز په ټیک ټاک باندې ډېر خلک دي چې بس یې د چاشه قتل یا نه قتل ته یار څه ایکسپلین کې لګیا دي نو بس دا نن غف شپ دغه پوری پورا نور غف شپ بیا لګو په نوې ټاپک سره ثانک یو ګډ لک اینڈ ګډ ویش